Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bas nen cuma reis da. No maşallah. Bas vak bura şu. Yumi mundu şu. Özü diye tar olma zı bir gara mi bulidu. Özü sabuz dem bulu olsun şu bir şey yok şu. Deyni maşallah edin muya hoş mır gara. Yumi edin kom meşer çide. Çeşmeye çavali. Pese kalbani gırzi. Bidize ki mulidu doğdi muya di pohtonu. A plus travel le. Deki kasuk ki kutuna khali kasuk pese asti nu de tar pe impuri ro bina haji sa musta bismillahir rahmanir rahim tum tawal na dosalam vale tul mi sa parchi pa kali ki sukti a ro tro ta kara pa de ki chi di pa bal mal kun ki chi sangi charle to khod pa de ki sing catch kama na bas mus me zo sama stana wa ma ha no khtami wali din no mutar me to odra ma odra do khod mi zur mur gare de ho shwe o pa ki na to khod kini kala ragale کرینا خزر وغلا ما پ زمری کنی پ درې ماشته نوښولې او به می چې روبر سره خدای دې وبشي عمر دې شاشه دا خدای دې جنت فردوس نصیب کی مو دې مور سره مو دې خور سره تاسو ټول سره وکړه دا د شلې چې بر چرول لو بس پدې کې مو یو په کور اخسې شروع دې ځکه چې میرل وې کنه تاسو ریل وې غای کنه دې نور خلکو چې غریبانو چې چا پکې څوک وو درو څوک کې هغه شو څوک کې کنه په لزې دې شو کنه کارت ور شو خوری خلکای ټول بیا پښتور ټول خوری کی غریبانو بده کی مله غنی د اوس پیسې می وشړلې دي ګورل تکنه خاصه یې ګورل په کلی کې ده او کلی کې ده کنه هغه ته مې چې سوري را خلاص کا یې بیا په کلی کې څه شي سوري نه دي د زنګلي سوري هغه را خلاص کا په دې بیا کلی کې کنه چې مړه نو کام شنو غریبانو خالي ولی را ولی کچې د جولي مولي و چې ولی کنه هغه د لکه کنه مو مو ته شلګي چې قسم وشتلی مشلی چې خدای پکړه نه نه ته خدای دا شخه خبر ده خو پیتنه غوړو خدای خدای په لار چې کوي خنه هغه به ته خیر سره په ټرپل کې ملوي او نو ځکه کنه چې زه رګل شړم ځکه کنه پیسې زغه ځکه سوري رخصه مکنه کنه او وو دا کنه ځکه کنه چې دا دو د ټول خلکو ته ماشاالله د مسافر دي چې ته کلیپونه مو ډلی دلی ته دې کلیسا او دې مویا کلیسا کولی ګلان سره ډیره مینه کې ډیره مینه کومه ځکه کنه چې دو مویا پیوشا یو یو زوت کې یو زوت یو خره کنه او ټول په دې ته چیرو شنو ټول ملګری یو او یو بل سره په سګورو خه کسه غلطیر بنه وشو کسه نه کسه مجبوري بچارو اته کلیپ ملي دلا چې ګبینه مې ولې خوړو او دا ټول ګبینه او رښتیا ګبینو او کنه نو زه دغه خو نه وته چې وړم کې و منډه او داسې مزایل کوله او چې دې بل ته مېرولو شدیسی شلو نن دې هغه ځکه هغه ځکه مې خلاص کړی کنه نو نن نن سبا خو بکلی دا نشته لکه ځکه چې دوه کووډ ټایم بس مې د جوزون ته د کیګرو پښتنه مې وکړه دی هغه نه ابتکار نه کنه چې کله کله بجوزونه کولای شي کولو شو جوز بغوږی کله تکنه او دا خوش ملک می وینم هغه د بن سلام کوي شبیر زما کله کولی کنه پرونی کټه به وټه خور ته بیل نه وشت کړه کټه به وته نور او خو جی سکسا خلی سکسا خلی نو هغه ته مخ واستا ونی په ټوی خو زد ما لوش ما پوبیو نه دی دی نه نه نیر نه تیر شم او دی پوبیو کی ته نیر کی مخ واستا سم پروت دی بالکل صحیح دا دا ټول جی دی خنه دا ټول ګره هاند میډ دی ګره او زدی چچونو دی پره کنه او دی نور چې دا نور چې دی ګونګی بولی پره دا کټه به خلما ځکه نه یمو کلی کی بیٹ لاګی ځکه کنه چې دا منګسی نی مو وری دی چې بیٹ منګسی کری او بالکل صحیح نو مې وی نه هغه خوښتا ته خدا کور کې پوښ خدا دې ته اج درې کی خو دې مې په کلی کې سورون چېشتا نه هغه زما څه چلګي ما چې سورون چې دې خپل کور کې د ما غول دی کنه د غول او د ما دی او کې شه دا هغه کیو کی کور سره پوي دا دغه دې مې سره پوي کی خو یو څول باندې اچوم غره ها اجي سه خپه کیږي نه نه سخت څول نه ده اته دې کلی الکون ته سنسیات دې چې نن سبو دغه کریکټ بو د غېډر گئی او موټر سګرونه بو د غېډر چلی نه نه د مودې د نه دوی د خپل موټر ته تو چلاوله ته ته د فټنس پر دوکه د فټنس پر کوم دا هم صحیح دی موټر نه خلا ما موټر سیکل ته کوم نه سب سیکل باندې رسوب نه صحیح خو سیکل خو بل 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 صحیح شه نو هغه ته تو سن سي اته چې هغه څه چاله کنه چې یو اک سزنانی ته چې وولي نو از ری لاګي کنه سیکل او زنانی به کوم سرته پر اخلي مسته پکای په کنه نو به چې مسته چې شي کنه نو اخی نه کې اکسیجن نه ترجو شي او نو ډیر سیکل نه شو ډیر ډیر وته خلکو ته اوس چاته مو چې ما او د مو یو الکون چې دی کنه ګوره کرکٹ کې کله سګه نه چا قسم زده کو نه چا ټیلرین چا زده کو نه چا پلاستر چا زده کو نو دغه د څه څه خو دا سې چا له چا پته یو ونه تو اپارین پته یو رې خوریا پته یو رې اپارین نه نه زه دني ته اوس کورنر ولې زی اوس کورنر ولې څه بیا په وته بجو وته لیم او دغه څه زما د شپږ ورځې کوم نو هغه د مخاله په مخته ملويږي په مخته د ملويږي کا وسه نه وی بهتر لوس ونه سي بیا وته مو ته منی کول شي مو مر ته خلای بیا چې ګوره مو مر ګره سید رحمون ده
یالا مرکه آد بونی سلام کی وعلیکم سلام او دی مویا پر مرګره شه ده عثمانه ده آد بونی سلام کی وعلیکم سلام ایمو سندو ده ها سندو ده پکړی کی ارشد حسین ها یالا څه زبردست دي سن آد بونی سلام کی وعلیکم سلام شبیر ای چې مو ته غړ غړ سلامونه کوا او ای چې ای چې زر نظر رسای چې زه په دې مچ ایمو اړه ده اړه خا یور دي سو ایمو تر ده بونی سلام کی حاجی وارث خان آد بونی سلام کی څه کومه مال لګي هغه مې مو څه ده بس روسیه کړی دا نه نه غیسه می سبت لګیدای مو ته د سبت خاله ده چې زه خو دا مې چې کنه تور نه انټرویو زه په غل نه سم کنه خو چې کړی د لوشه مې انټرویو غزه کې کوم ذکر نه ده کې ازي پزول نه کوم او خان بالم راکی ای چې ودره ده غزه کې زدیر سم اجي دې تلری ته مارو تلری مارو سا مګلو دی ټرافیک ده او اغا د بونی مسجد د بونی صلی الله علیه کې سکندر د بونی سلام کې پرویز د بونی زما کله کولی ګلان ټیم چې ده غره چې او ته چې توسي ژوند داس ته لای بده کې چې توسي مخ نه وینم کنه او توسي د دې غره د کوټلی ګلان په ویډیو رو شړې کنه او د په چلو کې ګرځي ورو ګرځي کنه او د په بازار نو ګورای ګورای ته خو امیشا ګورای ته بریټیش لاړې خو ته چې کړی د لوړ شي کنه ماشاالله سی بدل کړی نه ته بده ته صحیح بدل شي ته بلند ان شي زه بلند کړم ته بلند شي ته غرور نه کوي ته زون نسته نه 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 ته بس بخپل په هغه کې سر کې سي نه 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 کوي کنه هغه ځکه بخار کو ته غار ریواج بس خپل سره خو سره کوي هغه باندې بشل کی قادر عزت کوي کنه نه نه بالکل توګه داشته دي دکه خپل قادر عزت کوي او ځکه نه لوندې چې ته بلوندې نه ګوري خاري ته بو غریب ته بو شګوري زبور ته مور ته بو شګوري ځکه نه کو دې ته د اج درګه ودشل کنه ودشل چې موږ دکې بس مسافر یو خو چې موږ کله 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 د خدای په کومه دواګونی کوي کنه او د سوري چې شه پرم د خدای په چې موږ ازادي وکا چې موږ په کلی په ټول مو شو نو په ټول په ملي باندې او په ټول باندې ولا په دې ملک باندې وکنه چې ازادي راشي وکنه نو د لکه چې څنګه سوري په الجی رولزي موږ چې تاسو به ولزي رولزي نو دا غي خنجرونی ولي غنه بغد نه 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 دغه ته امه کنه ګورګورو باندې ور نیوي کوم نه اوس ګورګورو زه ته راځي توسي خلې چې دا ګورګورو نه ډاکه خبره ته کومه ګورګوري والی به نو ګر په خبره شو ته ونی وای هو ته بدره نو مو ته ګورګوري چې والی دي کنه نو موږ ته ورپره چاپ کیو چې سیټ زیب کرو نو سیټ 25 ایئرز ګرو کیږي هر څه په ځمونه نه ومه مو یم مو هم څنګه نه ډوکی خو زه ته ما کوم چې وای کنه دوه درې سیر خو کرا کنه نه نه غیر کری او کنه چې مو چې نور جو چې سمو یو څه ژوند ده اخو خلکو ته خو چې خوجه ملو شي کنه ای مو یو ګورګورا چې نه لکه چې مو یو څنګه پښتور ژبه ده هغه ونی پونی پیژندل شو چې وای چې سو ګورګورا دغه ته دغه ته جی سیم څه چاله دغه ته بار نه خلک روسی سو پته ما ای بار نه ورسی دمره سو پاتي خلکای چې زه پېښور ته او کراچۍ ته ودی غل اورته بلورم او چې ته دغه دغه سم سلیخونی شرات ګورګوري خو برته راولې کنه زه ته ما چې وسی مسافر شته ده خلک سو ګورډ دغه ګورګور ابوندا وکه مویا غواړه غوړه غوړه ده کنه او دسه خوش خواندي ده چې به چې بس په خوله کې وشه کنه چې وګړه د تور تورې شونډې ده کوي مزه دې منم منم دې منم دې سلام دې ته کومه وعليكم السلام ټول ته کنه او دسه چې کنه چې مویا کله په دې مې دې مویا لپاره شاسو ته شي سې بولاوې او وسو کاورته ما او کا سڅ طریقې ته مې لوي جي یوز کاوي نه نه موږ تر په دې ولات تر په دې کړي ولات خو ډیرس پیدا مې لوي وکنه خو هغه موږ ته په شنه نظر کې نه ګوري دا ویلي نه مړه زه ته ګوري خو زنه يم خلک وکړي ونه دي زه هغه انټراکشن نه شته کنه زه چې یو بل ته چې هغه کی موته اوس د کی وته لکه و چې موته بغ بغ ورکو دونه لکه ته چې بغ بغ ته ګوري آی چې کنه چا زوي او چې کوسو کی او ته وړي کې لوري مې خو ډېر شو وړو رسته نه نه په ګوري چې سلام کوي او چې لکه زه چې کړي د لور شو نه ماشاالله خو دې شته شبیر دي شو مجد دي شو ماشاالله سکندر دي شو احمد علي دي شو اشرف حسین دي شو نو الحمدلله ایمان تویږي د ټیک خبر ده کنه خودشې ده کنه تلغه نه کنه غو ته خوشه پونه خوړی اته باندې خوشه نه ته مونږ نه فرما مړه خبر ده کومه هغه خوشه او ته قادر زاد دي اوس قادر زاد د ډېر شته ده کړه ته مې چې ته په دې په مزه ده د په غنې ویدو بچوګون چې په هغه ته کړي ماشاالله یو کوم چا نه بریکي نه نه ماشاالله مونږ ډېر قادر زاد کې خډیر نه کوي مړه نه نه خبر ده کوم ټول په سکوته ځکه مای کنه هغه په ډوګو کې څه سدوی چې دوی مو سره کوي کنه کوي خلک زنای ما غاشي وډور شي درنه کبرو شي خو زه د چې چا د کانفیدنس کې د نښته روش نه نه منه تو تو منه تو سټایل می خوښ نه نه زه د چا نه بو کاتو کبل څه سوکره ته وته ویزا چې سلام باچو او یو خبره چې چې هغه د نګ تو د چشمه وچو او دې کې انور دې ایمه انور جی دې ایني ماشاالله انورا تو خو یی چیتې او دوه دې کورې دوی ته نو دویم لمر دې ماشاءالله بخور ته سلامونه وکړه وعلیکم السلام ګور ته او ځون مری خیر کوي او چې زه کنه او خیر کړه زه ټول سمې ملاتو کې چې ور ور درمره سمو پسې وای په انشاء الله او دې په دې په دوه دوه کوي پاتې تا چی
چاته نفرون مادي کوي که شاو سره کې نفرون مادي شکه وي باد نشته باد ما کوي ځکه کنه چې ویل ته ټول کوي دا څه نه درونه ګور کنه په دې په کده څه ټول دا دې په کده بل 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 په دې په دې په کلی په سي په دې خلکو غریبانو په سټر خو کاوه چوټه ولات چوټه ولات چوټه ولات زنده باد زنده باد سلام علیکم سلام علیکم